بسم الله الرحمن الرحيم. انت بدوبلكيت التواصل مش انت واخد التواصل. تقريبا دي زيكوري من درس فيلو دقة زيكوري وستغا دري سيستم اجي من قوة لك انا یو سنگل انٹری سسٹم شو ڈبل انٹری سسٹم ڈبل سسٹم اس دبا نے کار کو صحیح سنگل انٹری سسٹم کو خیر دونم ڈب دا انڈین سسٹم سر دونم مهم نه دی ڈبل انٹری سسٹم ډیر مهم دی د په واره کې خبرې کو ڈبل انٹری سسٹم چی دی دا ڈبل انٹری سسٹم اف اکاؤنٹنگ اور بک کیپنگ مینز دټ ایوری بزنس ٹرانزیکشن ول انوالو ټو اکاؤنٹس ما ته ته ویل کنا ار ٹرانزیکشن چې مونږه ریکارډ کو دوه سایډ لري یو به ډیبټ کیږي او بل credit ki yubiki. Sahishwan, for example, when a company borrow money from its bank, kalachi o company the bank na paisi qarz kai. Sahir, kalachi paisi qarz kao sanga ki gi. Cash zamanga increase ki gi kana ki gi. Paisi zamanga ziyati ki kana ziyati gi. Paisi zamanga ziyati shi liability mi ziyati gi kana. Qarz zamanga ban ziyati gi kana. Saka bank khairati ni dira kadi. Nagora, the company cash account will increase. In its liability account, any loan payable will as well increase. Loan increase kiki, lachiz mung bani liability da. Am che kiki, cash increase kiki. Sahi da kano. Munga value chikala, zamunga loan ziyati gi, liability ziyati gi, aga che kiki, credit kiki. Chikala liability kami, kami che kiki, debit kiki. Magam cash da sinade, کیش زمونږ ایسپټ کنه نو کیش چکل زیاتی کی ډیبټ کی یو چکل کمی کی کریډټ کی نو تاسو وګوره ما خبره کړې ده نو چکل ډبل انټری سیستم کې سیستم دی چکل ټرانزیکشن مونږ ریکارډ کوو دوه سایډ لري یو به ډیبټ کی یو به کریډټ کی یو به انکریز کی بل به ډیکریز کی یا یو به دواړه به انکریز کی او یا به دواړه ډیکریز کی دي که څه شي وي دواړه انکریز شي وي وش خبرونه د دې په دې ګور بیا د ډبل انټری سیستم د لپاره موږ سره دوه فارمټ دي لکه کچېری ته غواړی دا ډبل انټری سیستم ته اپلای کې عملی پریکټیکل کار وکي کوئی بوک خو خپل او هغه کې خاص جوړو اوس کومه سیستم جوړو د لپاره سوس فارمټ هم سره دوه فارمټ دي یو دی ټو اماونت کالم فارمټ د چی شي په نوم باندې ټو اماونت کالم فارمټ چې په دې کې اول ډیټ راځي پکې صحیح وا بیا ڈسکرپشن راځي پکې بیا ڈیبټ سایټ راځي او بیا کریډټ سایټ راځي نو دې کې ځکه ټو اماونت کالم فارمټ ول کې دوه اماونت د دې لپاره دي دوه کالم چې هغه کې مونږ ډیبټ او کریډټ لیکو پکې بل سیستم چې دی هغه مونږ سره د ټي اکاونټ فارمټ په نوم باندې دی دا چې دی خلک رسمي ځایونو کې استعمالي دا ټي ټو اماونت کالم فارمټ صحیح ده او دا ټي اکاؤنٹ فارمټ چې د خل غیر رسمي زمين لکه مثلا کو استاد کله تخته باندې خپل شاګردان ته درس ورکړي ټي اکاؤنٹ سیستم استعمالي تا پنتون کې بتاوي دي کني ولي دا ډېر اسانه دي د کی ډېر سیستم اسانه دي دونه ځان ته شانت ضرورت نشته چې فاک ډسکرپشن ولیکو دا ولیکو دا ولیکو دا ولیکو فقط یو ډی ډی کی ټي دا لیفت سایډ د ټیچر دی دا ډیبټ دی او رائټ سایډ چې دی کریډټ اوس دا ټي ده کنه تاسو ګورئ دا ټي ده دیکھو دا ڈیبٹ لکھ لکھی گیا اور دیکھو تا کریڈٹ لکھی گیا التا گورا برا گورا تا تا نہ کرے اس دی بان مون بیکار کو فقط دا تیوری بان زن ہوئی گی اس رازو گورا دا گا ڈبل انٹری سسٹم دی مگم ٹو اماؤن کالم فارمٹ دی تا گور یو کالم چشت پارا دی دا ڈیبٹ پارا دا بلچی دا پارا دی کریڈٹ پارا دی تیوری کی گی ٹو اماؤنٹ لکا دو کالم دی دا پارا دی شپاگا کی مونگ اماؤنٹ لکھو نور اماؤنٹ شتا مسرلتا نشته کنه صرف دغه دوه کالم د اماونت پر دی ته ویل کیږي ټو اماونت کالم فارمټ فور ډبل انټری سیستم صحیح شو بل دا چې ګوري دی ته ویل کیږي ټي اکاؤنٹ سیستم دا اوس ګوره دا ټي ده کنه دا ټي ده کنه ما اوس کوم تاسو ښه کاری کنه ټي د سر رسم کړي دا دیکھو دا ډیبټ دی او دیکھو دا چی دی دلته ګور دا ټي ده کنه دیکھو دا ډیبټ دی او دیکھو دا چی دی کریډټ دی پکې ګوره فرض مثال مونږه ایسټ اکاؤنٹ پر یو ټي فارمټ استعمال او ایسټ چې کله انکریز شي زیات شي چې کی ډیبټ کی کنه ډیبټ کی شفیلا مونږ ویلو کنه نو ایسټ چې کله ډیکریز شي چې کی کریډټ کی ریوینیو چې کله ډیکریز شي ډیبټ کی کنه کی
ریوینیو چې کله انکریز شي کریډټ کی کنه کیږي لایبلټی په ما شکل باندې صحیح ده په همدې شکل باندې ایکسپنس موږ ویلو صرف اونر ایکویټی چې دی دا به د ایسټ غونډې دی اونر ایکویټی چې کله انکریز شي ډیکریز شي ډیبټ کیږي صحیح شو او به هغه اشتباه شو دا چې دی بیا غونډې فرق کوي دا چې شي غونډې دا لایبلټی غونډې دی او چې کله انکریز شي چې کیږي کریډټ کیږي خبر پوشی صرف ایکسپنس او ایسٹ یو شیری لائبلٹی اونر ایکویٹی او ریوینیو شیری دا یو شیری گورا چکل ایسٹ او ایکسپنس زیادی گی ڈیبٹ کی گی چکل کمی گی کریڈٹ کی گی صحیح شوا او لائبلٹی اونر ایکویٹی او ریوینیو دا چکل انکریز کی گی زیادی گی کریڈٹ کی گی او چکل کمی گی ڈیبٹ کی گی پوش خبر باندې دا اوس وګورې د ټي سیستم ورکی دا ټي لیکلی دا ټي ټي لیکلی دا مثلا شفیلا ست د خبر او کړه ما چې دی مثلا هغه وکړ کمپیوټر مې واغسته په پیسو باندې صحیح شو 500 روپۍ باندې ما ډالر باندې ما کمپیوټر واغسته نو دا زما ټي سیستم دی څنګه ودا انټری دی کوم ریکارډ کو څنګه به پاس کو چی شي زمونږ انټریز شو کیږي نه کریډټ شو پېته افری کمپیوټر ته واه انټری زمونږه چې ایسټ دی چی شو ډیبټ شو نو دی خو دا ډیبټ سایټ کې مونږ لیکو بګي لیپ ټاپ چې زمونږه انټری دی دا ډیبټ شو او کیش زمونږه سمر شو کریډټ شو دی خو دا غا مونږ لیکو صحیح شو دا سیستم دی ګوره دا ته شی چې ماده توکل دی ټول درته لیکلي ګوره دا ټي اکاؤنٹ ورټیکلی ډیوایډ پیج اف دا لیجر انټو ټو ایکوال هالفز صحیح شو as they look like the capital T letter T the T on the system T the big صحیح شو نو زکه ته ولکې کې T account system this method of preparing account help you to save time دې لپاره موږ هغه څه موږ وخت ځای نشي آسان دی صحیح ده او بل space موږ کم استفاده شي صحیح ده it is brief preferably used for the classroom demonstration پریکټیس صحیح شو موږ تاسو ته ویل چې دا په صنف کې خلک زیات استعمال کوي استادان شاګردان سره چې کله پریکټیس کوي نشي هم پر زیات استعمال کوي ځکه زموږ وخت په دې کې زیات نه ځي او سپیس کم نشي او تری امون کال په تاسو کې تاسو مرغړ ځای نشي دلته تاسو ګورو دا څومره مرغړ ځای نشي او دې کې صرف یو ټیوبلی کا بس کار کاو پکې اوس په خبر باندې دا دې پدې دا دواړه فارمټونه چې موږ ویلې لکه یو ټو امون کالم او بل ټي اکاؤنٹنگ سسټم صحیح شو چې دا دواړه چیش کې استعمالي کې ډبل انټری سسټم کې استعمالي کې دا ډبل انټری سسټم کې موږ دا چیش لپاره استعمالو ډبل انټری سسټم کې کم کم شیان انوالو دي انکلوډ دي پکې صحیح شو فائنانشل اکاؤنٹنگ کې اول چې هغه موږ سره جنرال جرنال دی پکې صحیح دی باندې موږ په تفصیل سره خبرې کوو جنرال جرنال باندې به کار کوو اور پسې موږ سره لیجر دی اور پسې موږ سره ٹرائل بیلنس ته پکې دا درې شیان په ډبل انټری سیستم کې انوالو دي موږ ټول کار پم دې درې شیان باندې دي دا چې بیلنس شیټ څنګه جوړیږي انکم سټیټمنټ څنګه جوړیږي کیش فلو څنګه جوړیږي هغه د دوی تر باندې به موږ رسته جوړو خو چې ډبل انټری سیستم کې موږ کم شیان وایو جنرال جرنال لیجر او ٹرائل بیلنس که څوک دنه پښتنه وکي چې ډبل انټری سیستم کې کم شیان انکلوډ زیات جرنال شو پکې لیجر شو پکې او ٹرائل بیلنس شو پکې دا دې پدې د دې حساب خلاص شو مخکې زو سنگل انټری سیستم ترازو دا ډبل انټری سیستم کنه سنگل انټری سیستم ماته ته مخکې وویل چې دا هغه ناکامترین سیستم دی نن سبا یې څوک نه استعمالې ګوره سنگل انټری اکاؤنٹنگ سیستم از ا میتھډ اف بک کیپنګ ګوره د اکاؤنٹنگ سیستم ته بک کیپنګ هم ویل کیږي ها چې تاسو نو چې دا بک کیپنګ ستو ویل کیږي دا د یو څه حساب کتاب چې موږ سره ساتو د بک کیپنګ ویل کیږي gora bookkeeping relying on one side accounting entry to maintain financial information dik mung dwa side na laru debit or credit side na laru yo side dik dik ya dwaala mung card ko debit credit dwaala pe kachu aw ya dar chi sirf munga yo aga chu pe ya debit chu ya credit chu sahi chwa lak danan sab ka ta pam kade yo kitab se kili ki chi dono paise ma da flani na wa gasari debit or credit na laru gora دته ورکیږي سنگل انټری سیستم دا په خلکو استعمالوله دا سنگل انټری سیستم کې ګوره دا صرف پرسنل اکاؤنٹ لپاره موږ استعمالوي دا صرف د قشان لري پرسنل اکاؤنٹ لري کیش اکاؤنٹ لري او بینک اکاؤنٹ لري صحیح شو که څوک نه پښتنو کې سنگل انټری سیستم چې دی چې لري پرسنل اکاؤنٹ کیش اکاؤنٹ او بینک اکاؤنٹ لري
دیگه ٹرائل بیلنس نشته زکه مونږ جوړولې نشو ٹرائل بیلنس سره چې اوسې شه ڈیبٹ او کریډٹ سره لری نو مونږ څنګه ٹرائل بیلنس تګ نشو صحیح ده دیگه اکیوریسی نشته دا مطلب دا کار ډیر نواقصات لري دقیق نه دی دا سیستم چې دی دقیق نه دی دغه ډیر اشتباهات دي مشکلات زیات لري پکې او بیلنس شیټ هم دا نه لري اوس به خبر باندې دا یو عام نظریه چې مطلب تاسو ته مول چې تاسو نو څوک پښتنه وکي ډبل انټری سیستم او سنگل انټری سیستم کې څه فرق ته وته وایي ضرور دي کې دا دوه فارمټونه دي کې دا شیان دي دا دا مشکلات دي دا دا فواید لري صحیح شو دا دې پدې اوس راځو دا اکاونټ وي دا اکاونټونه چې شي دي اکاونټ په څو بخښونو باندې تقسیم شوی دي دا اکاونټس کلاسفیکیشن اف اکاونټس صرف عمومي ځان پوي کې په اکاونټس په درې قسم دي یو پرسنل اکاونټ دی چې دا پرسنل اکاونټ بیا په درې برخو تقسیم شوی موږ ویلو بګي پرسنل اکاونټ شو بګي آرټیفیشل پرسنل اکاونټ شو بګي او نیچرل پرسنل اکاونټ شو او بل دا همدغه وبګي ریپرزنټیټیو پرسنل اکاونټ شو natural person personal account shubhi artificial person personal account shubhi aur representative person personal account shubhi da chi shi di sada par istemali da kata takhbay waqt tar ko be arusa da sun ki da so hai us sirf dun zehn pe khalas ki da personal account shakhsi account na padri bar taqsim shubhi sahi shwa us pade bane kare aur pasi bal musar real account di real account da haqiqi account tar ki chi da be do bar taqsim shubhi yo tangible le pakable انټنجیبل ار هغه شی چې ټچ کیږي هغه ټنجیبل کیږي لمس کیږي هغه ټنجیبل اکاونټ کیږي او چې نو ټچ کیږي لمس کیږي نه پستر ګولې دل کیږي نه کله چې پستر ګولې دل مخ ټچ کیږي نه لکه څنګه لکه کاپی رائټ څه مطلب لکه دا اوس پیپسی نه دی دته دانو نه دی دا اوس یو انټنجیبل هغه دی پکې صحیح ده اسټ دی مګم انټ موږ ټچ کولای شو نه نوم دی ګوره کته صرف دا نوم دی نو غواړي لکه بهزاد یادانور سلسله مثلا دا دنیا پانتون شو کته وای چې یو برانچ جوړو ما ستاسو نوم ماته پکاره وای دونه پیسې ما درک خبر پوشه هغه تا باندې خپل کاپی رائټ خرڅی هغه د دوی اسټ دی صحیح شو ټنجیبل او انټنجیبل پرمنس کې دونه فرق دی بګي بل دی بګي نومینل اکاونټ مطلب دا سیلری شو پکې دا نور دا مصارفه د شنچ راځي دا ټول په دې نومینل اکاونټ کې راځي درېس اکاونټ لرو بګي پرسنل اکاونټ بګي او بل ریال اکاونټ شو پکې او بل نومینل اکاونټ شو پکې صحیح شو دا لږ څه خلاص شو اکاونټس ته ورکیږي چارټ اکاونټس ته ورکیږي اکاونټس اصل په وختو کې د څه دي چې هر هغه شی چې زمون په بزنس کې ډیبټ کیږي یا کریډټ کیږي زی یا راځي هغه د پرمن خپل بزنس کې حساب لرو چې دا حساب ته اکاونټ ورکیږي صحیح شو ګوره a record of financial transaction kam record che mun sar zan sar sa do kana the financial transaction kam transaction che pass ki debit ki yo credit ki sahi da for anything har shi da para har aga shi ji zi aur razi aw da mun zan sar record sa to sahi shwa can be debit or credit aga ya debit ki ya credit ki ji pay organization ke da ta wiki she account ki khulasa khabar har aga shi mun por organization ke debit ki ya credit ki ji zi aur razi increase ki ya decrease ki ji pe کوم ځکه چې دا موږ ریکارډ کوو هغه کوم نوم چې لري هغه تسول کیږي اکاونټ کیږي چارټ اف اکاونټس تسول کیږي مجموعه د ټول اکاونټونو د اورګانایزیشن تسول کیږي چارټ اف اکاونټ کیږي صحیح شو ګور لیکلي لیست اف د اکاونټس یوزډ بای ان اورګانایزیشن صحیح شو یو اورګانایزیشن چې څومره د اکاونټونو استعمال کوي د ټول مجموعه تسول کیږي چارټ اف اکاونټس مثلا موږ سره اسټ اکاونټس ته پکې لایبیلیټی اکاونټس ته پکې چی لایبیلیٹی اکاؤنٹس میں بیش لانگ ٹرم لایبیلیٹی شارٹ ٹرم لایبیلیٹی شو پکی مثلا من سارا اونر ایکویٹی اکاؤنٹس تا پکی ایکسپنس اکاؤنٹس تا ریوینیو اکاؤنٹس تا ددا ټول مجموعه تسول کی چارٹ اف اکاؤنٹس بلل نه ګوري لیکلی ساده خبره کسو دنه دسه لکه سوال کی چی چارٹ اف اکاؤنٹس تول کی کوار دسه قانوني خبره دوه کی او صحیح جواب ورکول کی ورته ورته د بیلنس شیټ او انکم سټیټمنټ اکاؤنٹونو مجموعه تسول کیږي چارٹ اف اکاؤنٹس د بیلنس شیټ اکاؤنٹونه کوم اکاؤنٹونه دي بیلنس شیټ اسټ لایبیلیټی اونر ایکویټی او د انکم سټیټمنټ کوم دي ریوینیو او ایکسپنسز د دې ټول مجموعه تسول کیږي چارٹ اف اکاؤنٹ ورکیږي صحیح شو سر کوم خلاص په دې باندې رازو دغه نوښت دی د اکاؤنٹنګ په قانون باندې خبرې کوي اکاؤنٹنګ سره کوم قانون لري کی مثلا تا اکاؤنٹنګ کاروبار کوي ځکه
هدا قال دغه په قانون باندې خو به ته پوه شي. اول قانون د اکاونټینګ دا چې ورور اچي هغه د اکاونټینګ د معادلې پورې تعلق لري، اکاونټینګ ایکویشن په باندې تعلق لري، چې همیشه ایسټ دا مساوي د چی سره د لایبلټی او اونر ایکویټی سره. ایسټ مست بی آلویز ایکوال وذ لایبلټی پلس اونر ایکویټی، دا قانون دی د اکاونټینګ. صحیح ده، دا قانون شو دا ذهن کې اوسې دایمي په یاد اوسې. که چیرې دا مساوي نه زمونږ دا سیستم دا بزنس چې دی دا غلط دی، باید دا موږ سره نه ریویو کو. بل لیکلي همیشه چې په ډبل انټری سیستم کې موږ کاروبار کوو که هغه ټی اکاؤنٹ سیستم وي پکې او یا ټو اماؤنٹ کالم فارمیټ وي، په دې کې ډیبټ او کرنٹ باید مساوي. که چیرې مساوي نو یعنی لیفټ سایډ باید رائټ سایډ سره چی اوسې مساوي. که مساوي نو زمونږ سیستم غلط دی. دا بل قانون د اکاؤنٹنګ دی. بل لیکلي دی همیشه دا ایسټ نه دی، ایسټ چې دی دا ډیبټ بیلنس لري پلس بیلنس لري. لکه ایسټ کې چې کوم پیسې ګوري همیشه دا ډیبټ، او لایبلټی کې چې کوم پیسې ګوري دا همیشه چې دا کریډټ. کچیر یو اکاونټ ګوري هغه کې پیسې پرتی بیلنس پرتی بګي هغه نارمل همیشه هغه چې مثلا لایبلټی کې اوسې هغه نارمل هغه کریډټ بیلنس بګي، او که په ایسټ کې اوسې هغه نارمل چې ڈیبٹ بیلنس دی. صحیح مونږ ویلو کنه چې ایسټ چې کله انکریز کیږي ڈیبٹ کیږي کنه، دا ویلو. نو دا بل قانون دی چې ایسټ همیشه ڈیبٹ بیلنس لري او لایبلټی همیشه صحیح شو کریډٹ بیلنس لري. دا دی پدې ترانزیکشن څه تل کیږي. ترانزیکشن مختلف تعریفونه لري. یو لیکلي اني اکنومیکل ایکسچینج بیټوین ټو اور مور دین ټو پرسن. زما استاد په منځ کې چې کوم اقتصادي یا مالی ار رقم یو کوم ډیل صورت نیسی کنه، دغه تصویر کیږي ترانزیکشن ول کیږي. پیسې دوا غسلې، پیسې د ماته راکړي، کمپیوټر دوا غسلې، کمپیوټر د ماته راکړي، دا ټول ترانزیکشن کیږي. او کور کرا دی ورکړه، برق بل دی ورکړه، استادانو معاش دی ورکړه، صحیح شو، دا ټول شری دا ترانزیکشن کې حسابي. یا د سیم ویل شو چې اني بزنس ایونت تو چا سر کاروبار کې ستادي کاروبار کې چې هر څه کې مصرف کېږي، پیسې راځي، پیسې ځي، کرا ورکې، د ټول تصویر کېږي ترانزیکشن کې. اني بزنس ایونت وین وی ریکارډ، خو چې کله ریکارډ کې هغه تصویر کېږي ترانزیکشن. چې ریکارډ نه کې هغه ترانزیکشن کې حسابي. مثلا تا تاسو وایم اور ما ته پیسې راکا، صحیح شو، تا ما ته پیسې راکړې، خو چې ریکارډ نه کې هغه ترانزیکشن نه شوی. Any business event when we record it is known as a business transaction. صحیح شو، دا خبر خلاص شو. business transaction یا accounting transaction یو شی دی. لکه مثال ګور بارو ان انویسټ منی، چانه چې پیسې قرض کې یا پیسې مصرف ہے، نو د تخیل ترانزیکشن صورت نیسی کنه، نو دا تصویر کیږي ترانزیکشن ول کیږي. چې کله ریکارډ کیدا ترانزیکشن شو. پرچیز لینڈ بلڈنگ ان ایکویپمنٹ، چې کله ته ځمکه یا بلڈنگ یا نور د وسایل پرچیز کې او هغه ریکارډ کیدا تصویر کیږي ترانزیکشن ول کیږي. ټیکس ورکې دولت ته، یا مثلا کم مفاد فائدہ چې دا په اونر کم بزنس اونرز چې کنا په دې باندې تقسیمې دې کی، چې کله دا مو ریکارډ کوو دې تل کیږي بزنس ترانزیکشن یا اکاؤنٹنگ ترانزیکشن په دې شکل. نور بل د ټول نه زیاته مهمه خبره د دې نه وروسته چې مطلب ته په ډیبټ او کریډټ باندې پوه شي، بل مهمه خبره دا ضروره چې د دې مخکې چې ته یو ترانزیکشن ریکارډ کې باید هغه ته انالایز کې تحلیل کې چې چی شي ډیبټ کې یو چې کریډټ کې، دا مهمه خبره ده. صحیح ده، څنګه موږ کولای شو ترانزیکشن انالایز کو؟ انالایزینګ ترانزیکشن، اول باید موږ دا فکر وکړو کله چې موږ یو ترانزیکشن انالایز کوو ریکارډ کوو چې what is being exchange، د څه په مقابل کې څه exchange شوی دی، د څه په مقابل کې مونږ نه څه تللی دی. مثلا لپټاپ مې واغستو د دې په مقابل کې مونږ نه څه راوړل، پیسې لاړل، دی باندې مې ته پوښ پیسې لاړل چې څه راغی لپټاپ راغی ماته، دا به ستاسو په ذهن کې اوسي. صحیح شو، دا شی معلوم شو. what accounts are affected، کوم اکاونټونو باندې تاثیر واقع شوی دی. اوس دې کوم اکاؤنٹونه دي؟ ایسټ اکاؤنٹنګ، دواړه ایسټ اکاؤنٹنګ، کیش میسټ شو، انوینټری هم زموږ ایسټ شو. صحیح شو، دې باندې پوښ ویته.
بل which of the accounts is increase or decrease كم يو زياد شوية كم يو كيش زمانگا كم شو سكال ابتامو واقستو او بيا بيرت زمانگا اصر چي زمانگا انمتري داغا بيرت شو increase شو inventory مسجوا increase شو equipment چي شو increase شو occasion چي شو decrease شو قديم بوشو or the amount debit or credit يعني كم يو amount debit شوية دي او كم credit شوية دي cash چي شو credit شو بكي او laptop زمانگا debit شو زكا زياد شو كنگا رحمي سا صحيح شوان گورا example on June 5 Nakib purchased a new laptop for Rs. 800 laptop مو آغستو laptop دو پیسو پا مقابل کے exchange شو پیسی زمانگا decrease شو laptop زمانگا increase شو صحيح شو پدیم سر خلاص شو فرض مثال یو مثال بلدر کو کور کی راڑی ورکڑا صحیح دا کور کی راڑی ورکڑا چی انکریز چی ڈیکریز چو کیشن او ایسا تو ہے کیشن انکریز چو ڈیکریز کم ڈیکریز کلاس ہوگا اور بدل ایکسپنس ہاؤس رینٹ یا ایکسپنس چی چو ہاؤس رینٹ یا ایکسپنس رینٹ ایکسپنس چی چو زبا انکریز چو دوارا انکریز چو یو طرف نا رینٹ ما بانے کم چو بل طرف نا پیسے میں کم چو ما تاتا ہوئی لیچو ٹرانزیکشن چکل پاس کی گدری حالا کرس یا دوارا برزی یا دوارا ٹھٹی گی یا یو ٹھٹی گی بل جگی گی دلتا دوارا چی شو دلتا دوارا کم شو کیش میں کم شو ہاؤس رنٹ برا بن کم شو کرنا ہاؤس رنٹ خما بن پی بلو کرنا اکم شو کم نشو خوچی کل دا کمی گی بیا لیکن اسیف و دی اکسپنس اور پلائیو شاید آفری دا دی پدی بل مثال مثال نو خودو سر ازی دی بنی بیا کار کو خیر رازو دغه نورسته بل سلایډ کې موږ سره دا دي چې مطلب کله یو ترانزیکشن واقع کیږي موږ یې ریکارډ کوو کله یو ترانزیکشن چې مطلب یو دا اوس هم چې یو مثال وویل دې کې درې حالات مې سره راځي بوت اکاؤنټس ول انکریز دواړه اکاؤنټونه به چې کیږي زیاتیږي یا به داسې نه بوت اکاؤنټس ول انکریز دواړه به چې کیږي کمیږي بوت اکاؤنټس ول ون اکاؤنټس ول انکریز ان د سیکنډ ول ڈیکریز یو با زیادی گی یو با کمی گی خبر کوئی شوئی صحیح شوئی کنا دو زمانگا آخری سلائیڈ سبانا ملا خیر سرا نور مخیزو